بسم الله الرحمن الرحيم. د دریم کال لومړی سمستر د عمومي فارماکولوژي په دوهم لکچر کې موږ فارماکو کاینټیک مطالعه کوو. په نننی درس کې موږ فارماکو کاینټیک په اړه ځینې موضوعات تشریح کوو. په هغه کې د فارماکو کاینټیک تعریف مطالعه کوو، د فارماکو کینیټیک مرحلې وایو، او د فارماکو کینیټیک په مرحلو کې جذب مرحله او د ډیسټریبیوشن مرحله تشریح کوو. لکه څرنګه چې موږ تیر ساعت کې یا لومړي ساعت کې وویل چې په هر درمل کې موږ د فارماکولوژي اړوند کله چې درمل تشریح کوو دغه نه خبرې باید یو درمل تشریح شي. هغه کې لومړی روټ آف اډمنسټریشن و، د تطبیق لاره وه چې لومړي ساعت کې مو پرې خبرې وکړي. دوهم یې فارماکو کاینیټیک و چې نن یې په تشریح شروع کوو، او په قرار قرار به دغه ټولې موضوعګانې تشریح کوو، او د هغه وروسته به په بیا درمل شروع کوو. نن زموږ موضوع هغه فارماکو کاینیټیک دی. فارماکو کاینیټیک لغت کې د درملو حرکت ته وایي، ځکه فارماکو په معنا د درملو ده او کاینیټیک په معنا د حرکت. نو معنا یې دا شوه چې په بدن کې د درملو د حرکت څخه بحث کوي، یا په دې معنا چې فارماکو کاینیټیک دا تشریح کوي چې بدن د درملو سره کوم عمل ترسره کوي. چې موږ په لنډ ډول ویلی شو چې بدن د درملو سره دغه څلور عملونه ترسره کوي. یو یې ابزربشن دی، بلې ډیسټریبیوشن دی، میتابولیزم دی، او اکسکریشن دی. چې دغه خپله څلور عملونه یا فعالیتونه د خپل د فارماکو کاینیټیک مرحلې دي، او دا مجموع کې یو حرکت دی. ځکه کله چې درمل د تطبیق له ساحې څخه دوران ته لاړ شي دا حرکت شو، د دوران څخه انساجو ته لاړ شي دا یو حرکت شو، بالاخره په میتابولیزم ورسیږي، او بالاخره اعتراض چې دا هم حرکت شو. نو مجموع کې په بدن کې د درملو د حرکت څخه بحث کوي، او څلور مرحلې لري چې هغه ابزربشن دی، ډیسټریبیوشن دی، میتابولیزم دی، او اکسکریشن دی. دغلته په دې شیما کې تاسې ګوري چې تطبیق ساحې څخه چې کله درمل جذب شي دې ته ابزربشن وایي، دوران ته لاړ شي. کله چې دوران ته لاړو او بیرته د دوران څخه خارج شو د عمل ساحې ته، بالاخره هغې ته ډیسټریبیوشن وایي، یا بلا یا سټوریج وایي. یعنی دلته توضیح کیږي او کیدای شي ذخیره هم شي. بالاخره د تاثیر وروسته په دوی باندې یو عملیه ترسره کیږي چې هغې ته بایو ترانسفورمیشن وایي. په دې معنا چې په میتابولیزم سر ته رسیږي. بایو ترانسفورمیشن یا میتابولیزم په نتیجه کې محصولات چې میتابولایټونه نومیږي هغه رامنځته کیږي، او میتابولایټونه یې بیا د یورین د لارې، د صفرا د لارې، ډکومتیازو د لارې، خولو د لارې، او د لاړو د لارې اطرا کیږي. دا مجموع کې حرکت شو، او دغه څلور مرحلې په بر کې نیسي: ابزربشن، ډیسټریبیوشن، بایو ترانسفورمیشن یا میتابولیزم، او اکسکریشن. ابزربشن څه ته وایي؟ ابزربشن د تطبیق له ساحې څخه د وینې دوران ته، د درملو تیرېدو ته جذب وایي. یعنی تطبیق ساحې څخه چې درمل حرکت وکړي او بالاخره دوران ته لاړ شي دې ته جذب وایي. موږ ویلی که چیرې موږ په غیر د دې شي آی وي د لارې درمل توسعه کړو، دې کې جذب پروسه نشته، ځکه موږ درمل
په خپل لاس په دوران کې واچول. که شریان کې موږ درمل واچو هم د جذب مرحله پکې نشته، خو په دې نورو لارو کې که چیرې فرضاً اورل استعمالیږي یا ایم استعمالیږي همدارنګه پزه کې استعمالیږي، دا ټول لارې لکه بله چې درمل وکارول شي دوران ته ځي. دغه شین خط باندې تاسې دوران ګوري او دوران یې بیا ټول بدن ته تقسیموي. نو د تطبیق له ساحې څخه دوران ته چې کله درمل تیریږي دوی ته جذب وایي. جذب په کوم میکانیزم صورت نیسي؟ معمولا د جذب پروسه کې څلور میکانیزمونه شامل دي. یو یې سیمپل ډیفیوژن دی. سیمپل ډیفیوژن کې موږ او تاسو پوهیږو چې د غلظت د تفاوت په اساس باندې درمل د لوړ غلظت څخه ټیټ غلظت ته انتقالیږي. معمولا هغه درمل چې فرش سره بل دي هغه د غشا د لارې تیریږي، او هغه چې واټر سره بل دي هغه د بین الحجروي مسافو څخه او یا د چینلونو د لارې تیریږي. دې ته سیمپل ډیفیوژن وایي. بل یې فسیلیټیټ ډیفیوژن دی. په دې کې بیا انتقالي پروټینونه یا کیریر پروټینز برخه اخلي. که دلته تاسې ګورئ چې درمل د کیریر پروټین سره یو ځای شوی دی او بالاخره په کیریر پروټین کې تغییر یا چینجز راغلي دي او درمل یې دغه طرف ته انتقال کړي دي، دا فسیلیټیټډ ډیفیوژن شو. بلې اکټیو ترانسپورټ دی. کله چې د غلظت تفاوت مقابل طرف کې زیات شي او درمل په دغه طرف کې کم دي، که وغواړو د ټیټ غلظت څخه لوړ غلظت ته درمل انتقال شي باید انرژي مصرف شي. ځکه مخکې چې دلته د درملو غلظت زیات وو همدارنګه دلته زیات وو، نو د غلظت تفاوت او همدارنګه کیریر پروټین کومک کولی شو. اوس چې غلظت مقابل طرف زیات دی او پاتې درمل باید جذب شي، دوی دپاره انرژي یا ای ټی پي اړینه ده. نو کله چې ای ټی پي مصرفیږي دوی ته اکټیو ترانسپورټ وایي. دا د فسیلیټیټډ ډیفیوژن یو بل شکل دی چې موږ وویل دلته درمل چې کله وصلیږي د کیریر پروټین سره په کیریر پروټین کې تغییر رامنځته کیږي، دغه بازوګانې خلاصیږي او پورته یې بندیږي او بالاخره درمل داخل ته ځي او جذبیږي. هغه درمل چې مالیکولي سایز یې لوی دی هغه بیا د دغه درې وړو پروسو په واسطه نشي جذبېدی، چې د اینډوسایټوز په واسطه جذبېدی شي. په اینډوسایټوز کې کله چې درمل د حجروي غشا سره وصلیږي حجروي غشا یې په ځان کې احاطه کوي او بالاخره دغه وزیکل د حجروي غشا څخه قطع کیږي او داخل د حجرې ته ځي او حجره کې د لایزوزوم او انزایمونو په واسطه یې دغه پوښ له منځه ځي او بالاخره درمل جذبیږي. نو دغه څلور پروسې د درملو په جذب کې رول لري. سیمپل ډیفیوژن، فسیلیټیټډ ډیفیوژن، اکټیو ترانسپورټ او اندوسایټوزس. هغه فکتورونه چې په جذب باندې تاثیر کوي هغه څخه یو پی ایچ دی. په دې معنا چې هغه دواګانې چې اسیدي دواګانې دي هغه به په اسیدي محیط کې ښه حلیږي او ښه به جذبیږي. هغه دواګانې چې هغه القلي دواګانې دي هغه به په القلي محیط کې ښه جذبیږي. لکه اسیدي دواګانې به په معده کې جذبیږي او القلي دواګانې به بیا په کولمو کې ښه جذبیږي. ځکه اسیدي دواګانې په اسیدي محیط کې بی چارجه پاتې کیږي او کله چې بی چارجه شو بی چارجه مالیکولونه په ښه شکل جذبیږي، خو برعکس په القلي محیط کې بی چارجداره کیږي او چارجداره بیا نه جذبیږي. همدارنګه القلي دواګانې په القلي محیط کې بی چارجه پاتې کیږي او په ښه شکل یې جذب صورت نیسي، او که تیزابي محیط کې القلي واچول شي چارجداره کیږي او بیا چارجداره نه جذبیږي. سرفیس ایریا معلومه خبره ده که مساحت چې د جذب پروسه مخته وړي که هغه ساحه څومره کوچنۍ وي
جذبم لږ وي او که ساحه لویه وي جذبم زیات وي. لکه د معدې ساحه نسبت کولمو ته کوچنۍ ده او کولمې ډېره پراخه ساحه لري، نو کولمو کې ځکه جذب زیات صورت نیسي. همدارنګه د تماس وخت، هره پروسه وخت اړتیا لري، جذب هم وخت اړتیا لري. که چیرې وخت کمیږي لکه په اسهالاتو کې نو جذب خرابیږي، او که وخت زیاتیږي کیدای شي جذب هم زیات شي. نو ځکه موږ وایو په اسهالاتو کې جذب د درملو خرابیږي، نو دغه ټکي ته باید متوجه اوسو. د وینې جریان دی، څرنګه چې جذب تعریف کې موږ وویل چې د وینې دوران ته د درملو تېرېدل، نو څومره چې دوران زیاتي هغومره به جذب هم زیاتي. نو د کولمو اروا هم زیاته ده او دلته جذب څنګه کېږي ښه صورت نیسي. بل د پی ګلایکوپروټین موجودیت دی، دا یو ګلایکوپروټین یو ماده ده چې وظیفه یې دا ده چې داخل د حجرې څخه د درملو د خارجېدو سبب شي. څرنګه چې جذب خو د درملو داخلېدو ته وایي دوران ته، چې پی ګلایکوپروټین بیرته کوښښ کوي چې حجراتو څخه را وباسي، او جذب پروسه کوښښ کوي چې حجرات ته داخل کړي او بالاخره دوران ته راشي. نو کومه ساحه کې چې پی ګلایکوپروټین زیات وي هلته به جذب پروسه کمه یا جذب به د درملو کمیږي. دا موږ نشو ویلی چې چیرته پی ګلایکوپروټین زیات دی او چیرته کم دی، خو علمي ډول باندې باید موږ پوه شو چې پی ګلایکوپروټین وظیفه دا ده حجراتو څخه درمل خارج کړي. نو چیرته چې پی ګلایکوپروټین زیاتیږي جذب به کمیږي. ډسټریبیوشن یا توضیح، کله چې درمل دوران ته لاړ شي د دوران څخه بیرته انساجو ته توضیح کیږي، نو د وینې دوران څخه انساجو ته یا بین الحجروي مایو ته یا خارج الحجروي مایع ته د درملو تیرېدو ته ډسټریبیوشن وایي. یعنی دا د جذب یو څه معکوس حالت دی. جذب د تطبیق ساحې څخه دوران ته تیرېدلو، دا د وینې دوران څخه خارج الحجروي مایع ته او انساجو ته درمل بیرته توضیح شو. دغې پروسې ته ډسټریبیوشن یا توضیح وایي. په توضیح باندې هم ځینې فکتورونه تاثیر کوي، چې یو یې قلبي دهانه ده او د وینې جریان دی. څرنګه چې توضیح د وینې د جریان وظیفه ده چې انساجو ته که وینه نه رسیږي نو درمل هم نه رسیږي، او چې درمل هم ونه رسیږي توضیح به خرابیږي یا توضیح به من صورت نه نیسي. نو څومره چې قلبي دهانه ښیي او د یوې عضوې اروا ښیي، هغومره به یې توضیح د درملو په هغه ساحه کې زیاته وي. همدارنګه کپیلری پرمیبیلیټي ده، د شعریه او روقو نفوذیه قابلیت. موږ ویلی کله چې دوران څخه درمل بیرون ته ځي، څومره چې نفوذیه قابلیت زیاتیږي طبعا د درملو ډسټریبیوشن به هم زیاتیږي. لکه دلته تاسې ګورئ چې عام کپیلریز دي، د حجرات ترمنځ مسافې زیاتې دي، انټراسلولر پورز لري، د دې ساحې څخه درمل په اسانه وتلی شي. خو هغه چې بیریرز دي لکه د دماغ و کپیلریز دي، هلته بیا ټایټ جنشن دي. کله چې ټایټ جنشن دي نو درمل په اسانۍ نشي کولی چې د دغه حجراتو څخه را تیر شي. او که چیرې فټ سلیبل بیا طبیعي خبره دې څخه هم تیرېدی شي، خو واټر سلیبل ته بیا ډېره اجازه نشته. نو څومره چې نفوذیه قابلیت زیاتیږي توضیح به هم ښه کیږي، خو څومره چې نفوذیه قابلیت کمیږي او بخی او نو نفوذیه قابلیت کمیږي هغومره به توضیح هم کمیږي. ټیشی والیم دی، څومره چې د بدن حجم زیاتیږي یا کتله زیاتیږي توضیح به کمیږي. لکه فرضاً 10 میلی ګرامه 50 کیلو ګرامه ناروغ ته ورکوو، همدا 10 میلی ګرامه 100 کیلو ګرام ناروغ ته ورکوو. نو د 100 کیلو ګرام ناروغ کې به د 10 میلی ګرامو توضیح کمی،
ځکه په دغه کیلوګرامونو یا په دغه کتله باندې دا درمل تقسیمیږي او توضیح کیږي، نو مؤثرې ساحې ته طبیعي خبره ده چې توضیح به کمیږي ځکه حجم زیات شو. نو ځکه موږ هغه خلق چې وزن زیاتی یا کتلې زیاتې لوړ دوز ته توصیه کوو، هغه چې وزن کمی کم دوز ته توصیه کوو. پلازما اینډ ټیشو پر بینډنګ کیپیسیټي، پلازما پروټینونه او د انساجو پروټینونه دا د درملو په توضیح کې رول لري. په دې معنی کله چې درمل دوران ته لاړ شي په دوران کې د پلازما پروټینو سره یوځای کیږي او ځینې په آزاد شکل پاتې کیږي. آزاد شکل یې بیا توضیح کیږي او کوم درمل چې د پلازما پروټین سره وصل دي په کرار کرار د پروټین څخه آزادي یو دویم توضیح کیږي او بالاخره ختمیږي. همدارنګه انساج چې لاړ شي انساج پروټین سره یوځای کیږي او په کرار کرار ترې بیا آزادي یو توضیح کیږي. دوی ګټه دا ده کله چې پلازما پروټین او ټیشو پروټین سره یوځای کیږي، ګټه دا ده چې د درملو تاثیر دوام به زیاتیږي ځکه د پلازما پروټینونه او ټیشو پروټینونه د درملو دپاره د یو ذخیروي علي په صفت رول اجرا کوي. که چیرې درمل د پلازما پروټین سره یا ټیشو پروټین سره نه یوځای کېدی، نو کله چې درمل دوران ته تلی سمدلاسه به بیا انساجو ته توضیح کېدی او تاثیر به رامنځته کېدی او بالاخره به ژر تر ژره اطراح کېدی. نو دلته چې کله پلازما پروټین سره وصل دي یا انساجو پروټین سره وصل دي او لږ لږ ترې آزادي یو تاثیر کوي او بالاخره اطراح کېږي، لږ لږ آزادیږي تاثیر کوي او اطراح کېږي، نو تاثیر موده د درملو اضافه کیږي. نو څومره چې پلازما پروټین یا ټیشو پروټین سره د یو درمل د وصلېدو قابلیت زیاتي، توضیح به کمه وي خو تاثیر دوام به څنګه وي زیاتي، نو هغه د درملو دوز په هماغه شکل ترتیب کړی یا تهیه کړی چې هغه اندازه درمل چې د پروټین څخه آزادیږي هغه باید د درملو د تاثیر دپاره کافي. نو توضیح خو یې کمیږي خو تاثیر موده به یې زیاتیږي. بل د درملو انحلالیت دی، خصوصا په شحمو کې انحلالیت. څومره چې درمل په شحمو کې د انحلالیت قابلیت زیات ولري هماغه اندازه یې توضیح ښه ده. لکه حجروي غشا د شحمیاتو څخه جوړه ده او شحمیاتو څخه شحمیات په شحمیاتو کې ښه حلیږي او بالاخره د غشا د لارې اطراح کیږي. خو څومره چې درمل واټر سلیبلي بیا به توضیح کمه وي، لکه یوازې بین الحجروي مسافو څخه تیریدی شي او بعضې چینلونو څخه، خو د حجروي غشا د شحمي لیر څخه یا طبقې څخه نه شي تیریدی. نو انحلالیت هم که فرد سلیبلي توضیح ښه او که واټر سلیبلي توضیح به یې کمه وي. مونږ وویله چې هرې لارې چې درمل تدویق شي او دوران ته لاړ شي دا جذب شو، د دوران څخه چې بیرته انساجو ته ځي دا توضیح شو او مؤثر فکتورونه په دوی باندې تشریح کړي.